دا خلق لیونی دی چې دا ما ته ګوته نیسی دا خلق لیونی دی چې دا ما ته ګوته نیسی او چې ما ته ګوته نیسی دا خود تا ته ګوته نیسی اگرانو کتونکو سلامونه او احترامات موجود یم د اباسین په غاړه باندې د یو داسې شخصیت سره د چا په باره کې چې زمونږ په ادبی محفلونو کې مختلفه رایه ده د پښتو ادب یو ډیر لوی نوم پروفیسر بغزاده دانش صاحب وایي چې ظریف خان د شاعرانو مولا دی انیخ په نیغه زما ظریف خان طرف ته او د ظریف خان نه دا تپوس کوم چې دانش صاحب تا ته د شاعرانو مولا ولې وایي ډیره زیاته مننه شانی صاحب دا خو د هغې مینه وه که د هغې د خولې نه هر قسم خبره مونږ ته راووته نو هغه به زمونږ لپاره قبوله منظوره وي بس دا د هغې یو خپل مینه وه خپل خیال و چې څنګه هغې ته ښکارېدل هغسې هغه یې تبصره کړې ده ظریف خان صاحب پوښتنه مې دا کوله چې ادبي حلقو کې یو خاص مزاج دی یو خاص انداز کې ټول شاعران روان دي خو مونږ دا کتلي چې ظریف خان سوابیوال چې دی نو د عامو شاعرانو د عام فهم نه جدا روان دي دا فرق چې دی دا په سوچ کې دی دا په شاعرۍ کې دی دا په څه کې دی دا ولې دی داسې سر جی که د دې شاعرۍ د میدان ته مونږ داسې وو چې دا یو ګلستان دی یو باغ دی صحیح ده سر دا نور شاعران په دې کې بلبلان دي نو په دې کې یو داسې د هر ګل سره ازغی هم وي نو په دې کې به زه خپل ځاني داسې دغه ورکړم چې لکه یو کس ډېره داسې هم پکار دی چې هغه د دې حفاظت وکړي بیا چې کم کس د دې حفاظت ته ولاړ وي سیکیورټي ته ولاړ وي نو هغه باندې به خامخا د هغې ریاکشن کېږي هغه باندې به ګزارونه هم کېږي یا د خلکو بد هم شي که هغه سیسته هغه با ګلستان ته څوک نقصان رسوي نو هغه به ډونډی راځي په هغه سیکیورټي والا باندې ګوته اوچتوي نو د نور خو څوک څه کولی نه شي ښکاره څه ویلی نه شي خو دا بد شي لفظ چې کوم تاسو استعمال کړم دا په هغې باندې راځي چې د یو شاعر به زه په دې باندې بد شم چې هغه به په خپله باندې یا به د چرسو صفت کوي یا به د شرابو صفت کوي یا به هغه پتاسې ستایي یا به هغه مرسې دا سیزونه دا ګډوډ دغه لوګي خانې او شرابونه دا به هغه ستایي ما به د هغه مخنیوی کړی نو د هغې په لړ کې به هغه داسې نو دا شاعران چې دا کوم پتاسې ستایي امرسې ستایي یا داسې قسم نه فاحش شاعري چې موږ ورته وو چې کوم د ادب خلاف ته دا چې کوي دا شاعران چې دی د دې مقصد څه وي آیا پیسې ګټل نوم ګټل څه لپاره ګټل سر جی دوه قسمه شاعران دي یو اولسي شاعران یو ادبي شاعران دي بیا په دې اولسي شاعرانو کې دا غا فلمي شاعران دي بازاري شاعران دي کوم چې فلمونو ډرامو لا غانې بجانې لیکي دی ته د مخکې نه ډیمانډ داسې ورکړی شي چې تاسو داسې یو قسم شاعري وکړئ چې په هغې کې مونږ په حجره کې یو جینۍ ګډه کړو او هغې کې مونږ دغسې ترتیبات وکړو چې په هغې کې داسې میوزک ورکړو بلکې هغه موسیقي ورته هم د مخکې نه جوړه شي بیا هغې په هغه سانچه باندې هغې کې هغې لیکلو کې د ډیمانډ مطابق باندې نو په دې باندې چې بیا کومه سندرغاړې وینا وکړي او کومه عکاسي په دې باندې راشي نو هغه عکاسي بیا داسې بې ډوله وي چې څنګه بې ډوله په هغې کې الفاظ استعمال شوي لکه پښتنه پیغله خو ډېره د حیا او د عزت یو نمونه ده یوه غیرتي پیغله ده د هغې د غیرت او د هغه ټپې دي موږ سره نو دای چې کوم دراړه دای چې کوم تصویر خې هغه بدرنګ وي د دې تصویر متعلق چې کوم نن تاسو ډیر زیات کوششونه کړو او ماته یاد شي چې تاسو سپیکر اسد کیسر صرف سره په دی حواله سره ملاقاتونه شو سوادی را سره شو وي هغه وادي ایفا شو یو کنه شو څه چل شو نو سپیکر صاحب خو په سټیج باندې باقاعده هغه په ریکارډ باندې موجود دی موږ سره یو وعده کړی وي چې یاره د 2018 فروری پورې به دا کار وشي دا سنسر بورډ به جوړ شي په سنسر بورډ کې بیا داسې کسان هغه یې راواچوي چې هغه منتخب به کې په کې چې هغه د دې مخنیوی وکړي او کم فلم یا کم د پښتو فلم یا څه چې راځي نو هغه به هغې ګوري باقاعده چې په هغې کې د زمونږ د کلتور د بدنامي نه زمونږ د دین بدنامي نه زمونږ د وطن بدنامي نه یا د کلچر یا د ژبې سپکوالی نه نو هغه به هغې ریلیز کوي نو بیا سپیکر صاحب نه ما په دې درې کاله مخکې زه خو اوس د قطر نه رالم زه په بهر ملک یم خو هغه وخت کې هغې ما ته ویلي چې په دې باندې کار روان دی او سفرنډې دي پکې او موږ د هغې د اوارولو کوشش کوو کېدای شي چې تر ننه پورې هغه نه اوارې شي مطلب دا دی هغه خرنډې ډېرې زیاتې مضبوطې دي ګرانو کتونکو یو ظریف خان دی او دغسې یو څو ملګري نور دي چې هغه زمونږ د کلتور زمونږ چې کوم هغه اصل کلتور دی د پښتنو هغه غیرتمن کلتور د هغې د حفاظت هغه بیړه دی اوچته کړې ده کوشش کوي د مخکې ورځو کې د ظریف خان صاحب کتاب د کام سترګې په نوم باندې راغې تاسو ته موقع میلاو شي هغه کتاب لازمي وګورئ په هغې کې هم دغه سیزونه هغې چې کوم دی ګوته کړې دي او په هغې خبره کړې دي د اجازت نه مخکې به زه د ظریف خان صاحب نه د هغې د دې نوي کتاب مبارکي مله ورکوم او د دې کتاب نه به د هغې نه څه اورېدل غواړم ډېره مننه سر جی
خپل نظم له تاسو سره د کتاب باره کې ارشاد زما کتاب باندې بزن شاعران خفوي د دې کتاب په نه راتلو به اجلاسونه کیږي زما کتاب د غلطو شاعرانو خلاف اورم چې هر ځای کې ناکامه کوششونه د پتاسو او شنو لوګو او میخانو شاعران په پښتو ژبه د خودکشه د ماکو شاعران دوی حیا نه پیژني ځکه په حاشیه خپروي دغه بې ننګه بې ناموسه بې پښتو شاعران د دوی د لاسه په دې ژبه ګزارونه کیږي اورم چې هر ځای کې ناکامه کوششونه کیږي اکثر یاران پکې خفه شي دا جهاد داسې اکثر یاران پکې خفه شي دا جهاد داسې د خاو بد ترمنځ جنگ شي دا تضاد داسې ضروری نه ده چې په سلو کې شي سل متفق لږ به زما خلاف ودرېږي دا بنیاد دی داسې ځکه نن ما باندې بې ځایه تنقیدونه کیږي اورم چې هر ځای کې ناکامه کوششونه کیږي او دې پښتو ژبې د هر دور اتلان پیدا کړل همي حمزه عبدالرحمن او خوشحال خان پیدا کړل چې خپل قلم باندې خلکو کې شعور راویښ کړو اوسني دور کې هم خخ شاعران پیدا کړل ځکه د دې د ختمولو سازشونه کیږي اورم چې هر ځای کې ناکامه کوششونه کیږي او زه د خپل شعر د هر یو لفظ پوره حساب لرم لکه چې ذهن لیکوالانو ته جواب لرم خلک په بڑه تماچې ګرځوي دس دپاره زه د قلم څوکه تیره او خپل کتاب لرم د دې جواب کې په ما رنگ رنگ ازمیښتونه کیږي اورم چې هر ځای کې ناکامه کوششونه او زه ظریف خان د خپلې ژبې سره مینه کوم په هر میدان باندې ولاړه خبره سپینه کوم زه د دې ژبې ښه لیکوال ته ډېر درانه ګورم خو مخنیوی به د مجرم خلاف په وینه کوم هر خوا زما د مړ کولو اعلانونه کیږي اورم چې هر ځای کې ناکامه کوششونه ډېر ښکلی ډېر ښکلی کتاب د غلطو شاعرانو خلاف اورم چې هر ځای کې ناکامه کوششونه ډېر ښکلی ډېر ښکلی ګرانو کتونکو د شاعرۍ کې د رومانس امیزش دا ډیر زیات ضروری دی خو کدا امیزش زمونږ نه ترتیب خراب شي نو بیا ته نو دغه سي بدرنګه شاعري جوړ شي چې په کم باندې ظریف خان یا دغه په شانتي نور ملګری ټکونه کوي ګینه که زه تاسو ته دا وایم زمونږه د پښتو ژبې ستر شاعر خوشحال بابا وای چې زه په جار نارې وهم چې خوله دې راکا زه په جار نارې وهم چې خوله دې راکا زه خوشحال وړوکه نیم چې بډار شم ګرانو کتونکو د پروګرام باره کې خپل فیډبیک موږ ته ضرور راولېږئ ان شاء الله په یو بل پروګرام کې به بیا د یو بل میلمه سره تاسو مخې ته بیا زیریږو اجازه غواړم د الله په امان.